بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و وخت مو پخیر. نن سه شنبه د روان مریض کال د غبرګولي 14مه د 2019 میلادي کال د جون 4مه او د اختر لومړۍ ورځ په سر کې د څو مهمو خبرونو سره ټکی. د سولې مشورتي جرګې د پریکړو په عملي کېدو د ولسمشر ټینګار. عملی کول د دولت وظیفه ده او کار په هر برخو د تنامه باندې په جدي توګه شروع شوی. په سوله کې د طالبانو د دریځ په اړه د ملي امنیت شورا سلاکار څرګندونې. سوله ییز ژوند پر ځای د جګړې دوام او د بېګناه افغانانو وژل د افغانستان له ملت سره ښکاره دښمني او پردیو ته خدمت کول دي. او سودان کې د انتقالي دولت او مخالفینو لانجه. دا خبری ټولګه په هماهاله توګه په آریانا نیوز، آریانا او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. په دې هیله چې د اختر لومړۍ ورځ مو په خیر تیره کړې وي، ولسمشر غنی د چنګاښ په شپږمه پاکستان ته ځي. ښاغلی غنی وایي د پاکستان له لومړي وزیر عمران خان سره به د دغه سفر په ترڅ کې د افغانستان د سولې او دغه راز د دواړو هیوادونو ترمنځ د وروستیو اړیکو پر سر خبرې اترې وکړي. په هغې اعلامیه کې چې د ولسمشرۍ ماڼۍ له خوا خپره شوې راغلي چې د ولسمشر وایي د سولې مشورتي لوی جرګې د پریکړه لیک په عملي کولو سره به په دې موضوع کې د ځینو مواردو پر سر پرمختګ هم رامنځته شي. په همدې وخت کې طالبانو ته نږدې سرچینې وایي په پام کې ده تر اختر وروسته د امریکا او طالبان د خبرو وم پړاو په دوحه کې پیل شي. ولسمشر د اختر تر لمانځه وروسته له طالبانو سره د سولې په اړه د هڅو خبره وکړه. هغه وویل چې زغم، تدبیر او تفکر د سولې لپاره د انسجام ښې لارې دي او په پام کې ده چې د چنګاښ په شپږمه د عملي پایلو د ترلاسه کولو په موخه پاکستان ته سفر وکړي. په شپږم د سرطان به اسلام آباد ته ځو. ایدې دپاره چې ټول کارونه په منظمه توګه صورت ونیسي، څلور عمده موضوعاتو باندې به موږ او هغوی تر هغه وخته په تفصیل کار کوو چې انشاءالله تعالی مجلس عملي نتایج وګوري. هغه دغه راز وویل چې د سولې د مشورتي لوی جرګې د پریکړو د عملي کولو هڅې دوام لري او دې جرګې د سولې په برخه کې تګلاره ټاکلې ده. د افغانستان تاریخي لوی جرګه د افغانستان نظام ته یوه تګلاره تعین کړه. د دغه تګلارې عملي کول د دولت وظیفه ده او کار په هر برخو د تنامه باندې جدیدوګه شروع سوې. ولسمشر وایي چې د سولې د خبرو په اړه باید ژر هیلمن او ناهیلي نشو. په دقت باید پیش برویم که به یک نقشه را برسیم که عملی باشه و جهات تطبیقیش مورد اعتماد متقابله و مورد اعتماد ملت افغانستان و ملت پاکستان باشه. ولسمشر غنی د کوچنی اختر په مناسب د هیواد له زندانونو څخه د طالبانو د 800 اتیا بندیانو د خوشی کولو خبر هم ورکړ. هغه وایي دا کار د قانون له مخې د دغه صلاحیت دی او د مشورتي لوی جرګې په غوښتنه دا ګام پورته کړی دی. هاخوا د افغانستان د ملي امنیت سلاکار وایي طالبان د سولې په بهیر کې خپلواکه تصمیم نشي نیولی. حمدالله محب ټینګار کوي په جګړه د دې ډلې ټینګار له خلکو سره دښمني او د بیگانه او خدمت دی. هغه وایي تلپاتې سوله یوازې بین الافغاني مذاکرې ته د دې ډلې حاضرېدل دي. په همدې وخت کې طالبانو ته نږدې سرچینې وایي په پام کې ده تر اختر وروسته د امریکا او طالبانو د خبرو اووم پړاو په دوحه کې پیل شي او دا ځل دواړه لوري له افغانستان د بهرنیو ځواکونو د وتلو پر مهال ویش او د ترهګرۍ ضد تضمین په اړه وروستۍ پریکړه وکړي. د تیر کال خلاف طالبانو یوازې د اختر په ورځو کې هم د اوربند اعلان ونه کړ. د جګړې دوام او له حکومت سره بین الافغاني مذاکراتو ته نه ویل د ملي امنیت خواشینی راپارولې. د ملي امنیت شورا سلاکار وایي طالبان د سولې په بین الافغاني بهیر کې خپلواک تصمیم نشي نیولی. سوله ییز ژوند پر ځای د جګړې دوام او د بېګناه افغانانو وژل د افغانستان له ملت سره ښکاره دښمني او پردیو ته خدمت کول دي. موږ همیشه
تلپات سولی تا در رسیدلو او د بین الافغانی خبرو لپاره پر طالبانو غک کرده ده. طالبان له حکومت سره د مذاکره هوډ نه لري، خو له امریکا سره په دوحه کې د خبرو وم پړاو ته چمتووالی لري. د سرچینو په وینا په پام کې ده تر اختر وروسته د زلمی خلیلزاد د سفر په لړ کې د خبرې وشي. تمه ده چې د اختر نه څو ورځې وروسته وم پړاو خبرې په قطر کې شروع شي، او هیله ده او تمه ده چې د بهرنیانو مهالویش باندې به که مشکلات نه و توافق د طالبان او امریکایان سره ورسیږي. خو یو شمیر سیاستوال د مذاکره له دې بڼې چې خلیلزاد یې مخکې وړي مخالف دي، ځکه د دوی په وینا خبرې د تړلو دروازو تر شا د افغانستان د استازو له حضور پرته کیږي او دا نشي کولی د افغانستان لانجه حل کړي. و شای آقای خلیلزاد به نیابت ایالات متحده آمریکا قابل تقدیر است، اما مطمئن نمی‌رقم که تقریبا ماها میشه که نتیجه نداره. من زیاد توقع ندارم که با همین روش بتونه که نتیجه بتونه. زلمی خلیلزاد ویلی تر اوسه د سولې په برخه کې پرمختګونه شوي، خو له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو وتل او د ترهګرۍ ضد تضمینونو په اړه هوکړه له اوربانز او همه شموله بین الافغاني مذاکرې سره د طالبانو په موافقې پورې تړلی دي. سولې او امنیت ته تګو کابل کاریانو د کوچني اختر لومړۍ ورځ په سولې ایزه فضا کې ونمانځله. دوی وایي که په هیواد کې سوله او ثبات ټینګ شي، د اخترونو او میلو ښکلا به لا زیاته شي. دوی په هیواد کې له ښکېلو اړخونو د سولې د تامین غوښتنه کوي. اسلم حجاب له نورو جزئیاتو سره. دلته د کابل ښار ګڼې کورنۍ راغلي او د اختر لومړۍ ورځ په میلو او نڅاو لمانځي. دا دوه کوچنیان چې د کورنۍ له غړو سره د اختر لمانځنه کوي وایي چې په هیواد کې سوله راتلل یې تر ټولو لویه هیله ده. سوله پایدار میخواهیم که در افغانستان ما سوله بیاید پایدار باشه. سلام، مثل بهار گل شکوفه داره، بوی قشنگ دوستی امرای خود میاره. د دوی کورنۍ هم چې کابل کې د تفریح لپاره یو خصوصي تفریحي پارک ته ورغلي وایي په هیواد کې سرتاسري سوله یې لوی ارمان دی. سوله به مې تجلیل مستی و میله بر تمام مردم ما مهم است، چون مردم ما زیاد غم دیده و رنج دیده هستند. د کابل ښار اوسیدونکي هم وایي که حکومت د سولې په برخه کې هڅې زیاتې کړي، داسې ورځې به په خورا مستۍ سره ولمانځي. اید جشن مسلمان هاست، در سراسر کشورهای اسلامی تجلیل میشه و همه مسلمان ها به این سعیم هستند و به این خوشی همه خود شریک میدانند. امروز واقعا ما خوشحال هستند و شکل مسالمت حامیز و صلح و ثبات ما اید بخیر آغاز کرد. صلح باشد افغانستان، یه خوب بزر عمل نیک است دیگه. تا که انفجار، انتحار، قتل و قتال و هر روز میبینیم. ځینې مدني فعالان هم وایي چې حکومت او نړیوال باید د سولې لپاره هڅې له قید او شرط پرته زیاتې کړي. دلته یو څو مېرمنې د سړک په سر او څو کیلومترۍ کې د ارګ ناستې دي. دغوی ته خپله حکومت قناعت نشي ورکولی. آیا طالب چې دا 10-11 کاله جنګېدل هغې ته قناعت ورکولی شي؟ اصلا نه. دا د سولې پروسه چې کومه روانه ده، خدای دې وکړي چې یوه ښه پایله ولري. سوله هغه جمله چې د ځوان، سپینګیری، کوچنی او د هر افغان په ژبه ده او د راتلو هیله یې لري. هیوادوال دا څلور لسیزې جګړو ډیر ستړي کړي، نو ځکه د ژوند په هره برخه کې د سولې په راتلو ټینګار کوي. ولسمشر غني د ولسمشرۍ ټاکنو نوماندان ټاکنیزې مذاکرې ته رابولي. ښاغلی غني وایي نوماندان باید له ده سره مذاکره وکړي او د ټاکنو په اړه د اخلاقي اصولو پر سر هوکړې ته ورسیږي، څو د هغه په وینا د اغیزناکو او رڼو ټاکنو لپاره زمینه برابره شي. اجرایي رئیس هم د ټاکنو په میدان کې د ولسمشرۍ ټاکنو نوماندانو ته د مساوي فرصتونو په برابرولو ټینګار کوي. وایي په ټاکنیزو مبارزو کې باید له دولتي امکاناتو ناوړه استفاده ونه شي. د غبرګولي تر لومړۍ وروسته په ار کې د ولسمشر غني شتون د ولسمشرۍ ټاکنو د نورو نوماندانو ستوني ډېر تریخ کړی دی. په ځانګړې توګه په دې ورځو کې چې هغه د حکومتي لوړپوړو چارواکو په بدلون لاس پورې کړی دی. نوماندان وایي د ولسمشر وروستۍ ګمارنې د ټاکنیز ملاتړ د ترلاسه کولو په موخه کیږي. خو ولسمشر غني د ټاکنو نور نوماندان ټاکنیزې مذاکرې ته رابولي تر څو د ده په وینا د ټاکنو د اخلاقي اصولو د تګلارې په اړه هوکړې ته ورسیږي. زله د ولسمشرۍ له ټولو کاندیدانو نه غوښتنه کوم چې ما سره پا
کینی چې د انتخاباتو په اخلاقی اصول باندې موافقت نامه ته او موافقه ته ورسیږو. د ولسمشری د ټاکنو یو شمیر نوماندان له حکومت سره د ټاکنو د ترسره کیدو د څرنګوالي او هغو قواعدو په اړه مذاکره یوه اړتیا ګڼي چې له مخې حکومتي مشران ونشي کولی په ټاکنو کې له دولتي امکاناتو استفاده وکړي. حکومت بعد از اول جوزا باید با سیاسون افغانستان به یک اجماع برسه که بعد از اول جوزا به چه شکل پروسه انتخابات پیش بره، آمادگی انتخابات پیش بره. اگر این کار نکنه خودش مسئولیت یک بحران باید داشته باشه. اجرای رئیس په خپل اختریز پیغام کې ویلی د ټاکنو په میدان کې فرصتونه باید ټول نوماندانو ته یو شان وي او په ټاکنیزو مبارزو کې د دولتي امکاناتو له استفادې مخه باید ونیول شي. خو د ځینو ټاکنیزو ډلو له نظره د حل یوازینۍ لاره د لنډمهالې ادارې جوړېدل دي. رئیس جمهور باید وګزار کنه حکومت به یک حکومت موقتی کې الا سرنوشت انتخابات به چه وخت میشه. یو شمیر ټاکنیزو ډلو له اختر وروسته پراخو اعتراضونو ته چمتووالی نیولی چې حکومت له ستونزو سره مخ کړي، چې له سرپرستی ادارې سره هوکړې ته اړ شي، هغه څه چې ارګ یې د نظام پر وړاندې کودتا ګڼي. تر لږ ځنډ وروسته بیرته راګرځو. څو بهرني خبرونه هم په خبري ټولګه کې راشامله وو، خو تر هغې مخکې لنډه دمه. آریانا نیټه پر خپل ټویټر په داسې حال کې کړی چې دا مهال د برېټانیا په سفر بوخت دی، خو نوموړی په دې اړه ډېر جزئیات نه دي ورکړي. روسي چارواکو تر اوسه د ټرمپ د ادعا په اړه څه نه دي ویلي. امریکا د مارچ میاشت کې په روسیې غږ کړی و چې له وینزویلا څخه دې ووځي. دا په داسې حال کې ده چې وینزویلا کې د سیاسي مخالفینو مشر خوان ګوایدو د دې هېواد د موقت ولسمشر په توګه ځان اعلان کړ او د مسکو شاوخوا سل پوځیان یې په وینزویلا کې ځای پر ځای کړه. تلگزن روسته. دا هم اقتصادی خبر. وزگارتیا هغه پدیده چې په افغانستان کې له موجودیته ګڼ ځوانان ځورېږي. په همدې حال کې ځینې د یو لړ مفکورو رامنځته کولو په لټه کې دي او هاخوا ته د کار او د خپل ځان بسیینې لپاره هلې ځلې کوي. په همدې حال کې یو شمیر نجونې غواړي چې په یوه خصوصي مرکز کې د کاو چوکۍ، تختونو او د کور د نورو زینتي توکو په جوړولو سره خپل ځان بسیا کړي. وایي غواړي له دې لارې له خپلې کورنۍ سره هم مرسته وکړي او ځانونه په راتلونکي کې له اقتصادي بحران نه هم وباسي. دا هغه مرکز دی چې پکې په لسګونه نجونې د نجارۍ او د لرګیو نه د زینتي توکو په جوړولو بوختې دي. چڼې وهي او غواړي له دې لارې خپل راتلونکی ژوند له اقتصادي بحران نه وژغوري. په دې مرکز کې چې کوچونه، المارۍ، تختونه او میزونه جوړیږي او دغه نجونو ته لومړی د کاغذ پر مخ زده کړه ورکول کیږي او بیا د لرګیو په برخه کې په عملي کار بوختې شي. په دې مرکز کې دوی ته نږدې یو کال زده کړه ورکول کیږي. از این ما د فرنیچر، مبل و فرنیچر، دروازه، چوکی یا هر چیزایی که مثلا بخاطر دیکور و دیزاین می باشه زیادتر استفاده میشه و بازار خوب است، بازار هم داره تا حد. زمین اقتصادی رو بر ما معیا می سازه و زمین کاری رو تنها به من که به امثال ما دیگه دخترام میتونم همچو کارگاه بسازم و هم برشان حرفه را یاد بتونم، هم میتونم که اقتصاد خود را تامین بکنم. دا فرشته نومیږي چې په خپل لاس جوړ کړي توکي داسې تشریح کوي. یا هم یک چراغدانی، یعنی با چراغ مطالعه می باشه که گروپ شم هم روشن میشه و میتونیم از این قسم بسیار گوناگون استفاده کنیم. میتر با قلم های خود را اینجا بگذاریم، قلم ها داری که داشته بشه قلمدانی است و وایده ای قسمت شم میتونیم موبایل خود را بگذاریم و یا از دیزاین های نورستانی است کار شده. د یاد مرکز مسئول بیا چې د نجارۍ او کوچونو فابریکه هم لري وایي چې غواړي دا لړۍ د هیواد نورو ولایتونو ته هم پراخه کړي. دی وایي دا نجونې چې له مسلکي زده کړې وروسته یې خپله فابریکه او نورو فابریکو کې په دندو ګماري. در مجموع 440 نفر، 220 نفر طبقه اوناس و 220 نفر طبقه ذکور در بخش
هنر چوب و مبل فرنیچر ما شاگرد آموزش میتیم. دانجون وای مطمئن دی چې لدی لارې کولی شي خپل او د خپل کورنۍ اقتصادي ستونزې هواری کړي. دوی په ټول ځوانانو غا کوي چې د حکومت په تمه دی نکینی چې دوی ته دی کار برابر کړي. دوی وای ټول ځوانان باید ځانونو ته په خپل اقتصادي فرصتونه برابر کړي. تخار کې د کرنې ریاست وای په میوادار ونو ناروغي لګیدلې. د کرنې رئیس وای دا ناروغي په مڼو او ناکو کې لګیدلې او د دوی کارمندانو یې د له منځه وړلو لپاره خپلې هڅې پیل کړي، خو تر اوسه یې ستونزه نه ده حل. تخار حاصل خیز ځمکه لري چې ډېر اوسیدونکي یې په کرنه او بڼوالۍ بوخت دي. د تخار د کرنې او مالدارۍ رئیس وایي په مڼو او ناکو کې نوی آفت لګیدلی چې د فار بلایت په نامه یادیږي. یک مرض بکتریایی خیلی خطرناک است و ای شیوع کرده است در تخار. البته در تخار که یک مرض بکتریایی، شما میدانید که مرض بکتریایی یک کمک مجادله علیه از یا جلوگیریش مشکل تر است نسبت به امراض قارچی. دیگه اینا هستن و ما به مردم رهنمایی لازمه را کردیم. هغه وای دی تر څنګ پتلرون که میگتانه هم ډیر شوی چې دوی دل منځولو حڅه کوي. و یک اشری دیگه به نام مور پددار است و این مور پددار هم در درخت های میوه آفت بسیار مهم قلمداد میشه و این بسیار یک آفت بسیار مهم که این برگ هم میخوره و هر چیزی که در گیرش بیایه صرفه نمی کنه، میخوره و خیلی خطرناک است، به محصولات زراعتی صدمه میرسونه. همچنان دیگه یک تعداد حشرات دیگه است. بڼوالان هم د مضر حشره او نباتي آفتونو په ډېروالي اندېښمن دي او له کرنې ریاست غواړي چې دا ستونزه حل کړي. همین میوای ما را کل دیگه آفت زد. از عاملای زیرتا خواهش میکنیم که از همین باغدارا کل دیگه رسیدگی بکنه که هزمی زیرتایی که ما مقصد برای ما داده رسیدهی بکنه. ده تخار ده کرن ریاست وایی که ده نباتی آفتون پارانده ده دوی حدسه برای پایلوار کرید ده تیر کل با پرتلاب ده میوی پاسل که دیر والای راشی. اوز دافانه پرولانده ده اشمیر بحرانه پیسو بایی. یو امریکایی ڈالر اته اویا افغانۍ شپېته پوله، یو یورو اته اتیا افغانۍ، د اماراتو یو درهم یوویشت افغانۍ پنځه دېرش پوله، زر ایرانی تومن پنځه افغانۍ دېرش پوله، زر پاکستانۍ کلدارې پنځه سوه پنځه څلوېښت افغانۍ او زر هندۍ کلدارې دولس سوه افغانۍ. سپورتي خبرونه هم تر لږ ځنډ وروسته. اټکل شوی چې سبا پلازمینه کابل کې اسمان نیمه وریځ دی، د تودوخې لوړه درجه شپږویشت ټیټه څوارلس، هرات کې اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه دولس دوه دېرش ټیټه نولس، مزار شریف اسمان نیمه وریځ، د تودوخې لوړه درجه دوه دېرش ټیټه یوویشت، جلال آباد اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه پنځه دېرش ټیټه څلېرویشت، کندهار اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه څلور دېرش ټیټه یوویشت، او غزنی کې اسمان نیمه وریځ، د تودوخې لوړه درجه دوه ویشت ټیټه نه. په آریانا نیوز کې تر لږ ځنډ وروسته بیا هم خبري ټولګه دوام پیدا کوي. آریانا کې د دې ټولګې پای.